السلام علیکم خوږو ملګرو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړي. زه مصر د آریان د ټیکنیکل آریان یوټیوب چینل څخه په نننۍ ورځ کې تاسو ته ښیم څنګه کولی شئ خپل ویډیو ریپورټ څخه بچ کړو، خصوصا هغه نوی ریپورټ چې اوس راوتی او ډېر مشهور دی، د کرونا ریپورټ ده. نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته وښیم څنګه کولی شئ خپل آی ډي له کرونا ریپورټ څخه بچ کړو. مخکې له دې نه چې زه ویډیو شروع کړم، تاسو خواهش کوم تر څو زما یوټیوب چینل د سبسکرایب کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه شوه لایک یې کړئ او خپلو ملګرو سره خامخا شیئر کړئ، ترڅو هغوی هم د دې ویډیو څخه پوره استفاده وکړي. نو وزم د یوټیوب طرف ویډیو شروع کړم او تاسو ته څنګه کوم طریقه درته ښایم. دا د ملګرو ته څنګه کوم لایټ فیسبوک خلاصوم، دا لایټ فیسبوک خلاص کړو، تاسو ته څنګه کومه طریقه ښایم. کله چې تاسو باندې کرونا ریپورټ کوي، نو تاسو ته باندې یو درې پوستونه څنګه کې ټیک کوي. نو د هغې بندولو لپاره چې هغه پوستونه پر تاسو باندې ونه کړي، نو تاسو به خپل لومړی راشي د موبایل لایټ فیسبوک په خلاص کې بیا دا درې نښې دي، نو په دې به څنګه کوي سره کلیک وکړي. هر کله مو چې دا وښو، نو بښنه غواړم یو شېبه وز انتظار سو، انټرنیټ کمزوری ده. نو لاندې به کاسو دلته لیکلي د سیټینګس څنګه سه، دغه سیټینګ اپشن به څنګه کوو سره ووهئ. دا مو چې ووهو، نو بیا به یو شېبه انتظار وکړو تر څو بل یو انټرفیس موږ ته راخلاص کړي. نو بیا به دلته تاسو لاندې راکته شئ، ټایم لاین اینډ ټریکینګ څنګه کوي، دغه یو اپشن به څنګه کوي تاسو ووهئ. دا موسی وهو، نو دلته موږ درې آپشن سره کار دي. یو څه دا هو کان پوسټ ان یور ټایم لاین، دا به څنګه کوي ته سره ووهئ. دا موسی هر کله وهو، نو سی ومهو، نو یو به دلته یو بل انټرفیس درته راواوړي. یوه شېبه به انتظار سو ورته. دا د ملګرو څنګه سه موږ ته راواوښتو. دلته لیکلي هو کان پوسټ یور ټایم لاین، موږ د ګور څنګه د موږ فرینډس ده، دا به څنګه سي آنلاین می کوي، دا به څنګه کوي آنلاین می کوي. دا به ځکه داسې کوي، نو تاسو به ټیکینګ څنګه سو کوم عکس تاسو باندې ټیک کوي، نو هغه به اوس څنګه سي نشي ټیکولی، او تاسو آی ډي به څوک سو هم کرونا ریپورټ باندې نشي کولی. نو دا یوه مرحله سو. بیا به لاندې راکت سي ریویف لیکلي، چې ریویف ټیک پیپل اینډ یور پوسټ بیفور د ټیکس آفر آف فیسبوک څنګه کوي، دغه آپشن باندې څنګه کوي تاسو سره کلیک وکړي. دا مسار کله وهو، دا به څنګه کوي آف ته څنګه کوي، دا به آن کوي. دا مس آن کړه، لاندې بل لیکلی ریویو پوسټ یور ټچ د بیفور د پوسټ څنګه کوي، دا به څنګه کوي د سره ووهئ. دا مسار کله وهو، دا به څنګه کوي، دا به هم سره آن کوي. دادا دا ملګرو، دا مرحله څنګه سوه پای ته ورسېدله. اوس مثلا اوس څنګه تاسو باندې څوک کرونا ریپورټ نشي کولی، او تاسو ټریکینګ څنګه سو هغه بند شو. نو دا وه د موږ نن ورځ ویډیو، هیله ده چې پام واړه. تر بیا په داسې ښه خوندوره ویډیو مو د کوم پلوی بخون کې خدای مسپارم.